اولې بوتلم د شپې کندرې خپل واهه بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه من اولې مته قدرې وې مزیات نه یم دا په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلې په حرامو کې زکات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلې په حرامو کې زکات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته او زما یو درې سیزونه ډېر خوښېږي عثمان ماما شعر ته ډالۍ چې زما یو درې سیزونه ډېر خوښېږي دغه درانه خواږه خویونه ستا عادات او ته او پیر ممتاز صاحب ته شعر ډالۍ کوم چې والله که غم یې وکم والله که غم یې وکم که مې نصیب شي توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غم یې وکم که مې نصیب شو توره شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانشه ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویذونه مناجات او ته غزل یو څو شعرونه وایم چې ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم ښه په طبع مصره زر د خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم ښه په طبع مصره زر د خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی پسندان ګټې ته ناست یم او یار د زلفولونو رو پرو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او افغان سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست د مننه کې صاحب سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم بل غزل یو څو شعرونه یم چې د سر په سر د دار او در سره سودا دې وکړه مینه دې وکړه منصوري او انتها دې وکړه اولې بوتلم د شپې کندرې خپل واهه شمال اولې بوتلم د شپې کندرې خپل واهه بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه من اولې بوتلم د شپې کندرې خپل واهه بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه او هغه زما د هر خبر نه بهر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او پیر صاحب ته شعر ډالۍ چې والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي ممتاز الله والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي خو خوله دې واکړه څه دې ووي او رڼا دې وکړه والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي خو خوله دې واکړه څه دې ووي او رڼا دې وکړه او زما د زړه پیوند نازکو بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه دانشه خشونی مشپه شوه هغه هم اوده شوه او د زړه قصه دې ورته وکړه او بلا دې وکړه غزل یو څلور شعرونه یم چې د پوري چم د بخبري قصه یې هم کوله نیت لګیا و د لالي قصه یې هم کوله د خپل کاکا شوخي خبرې خندا کې وکړي د پلار مې داسې وځواني قصه یې هم کوله او د برول موسم به څنګه وي خالقه خدایا افغاني د برول موسم به څنګه وي خالقه خدایا چاته لګیا و د لوګي قصه یې هم کوله او نن خپل دانش ته غږېده ورته رو یې ویل الګ غوښه باراني قصه یې هم کوله